Bismillahirrahmanirrahim. Razu bia Windows ki ubal program wa cha da paint pa namat. Ti raz mod pad wa la nan paint wa. Paint pa sang pila ko ti raz si start menu ta al program ta al program ki access ali sad ta pila ki paint ko ida paint program. Ko so li kal chi paint click ki ta paint la khlas. Al start menu ta pakat pa search ki warta chi shul ka warta paint wa ka. Kal chi paint wa ki ta paint pila si set painter ka ta paint si خلاص وځي راځه آل پروګرام ته مای اکسسوریز دراسه پینټ پروګرام دی دا سی سټ چې کار کاش کې نو تاسو بار باندې کړئ دا زه یو کلیک ورو کته ته پینټ چی سی خلاص وځي تاسو په ډیسټاپ مې شې خو مختلفې نورې طریقې هم تاسو سره کوم ورته ساده پیدا کوي راځو دا پینټ پروګرام چې شکو شروع کوو پینټ پروګرام کې اولې د فایل مینو مثلا راځه ما پینټ د چی لپاره کارول کیږي پینټ د رسامي یا نقاشي لپاره چې کیږي کارول کیږي که غواړی یو رسامي یا نقاشي وکړي نو د چی پروګرام کار کا د پینټ پروګرام کار کا ښه اول ازو پینټ په فایل کې نیو نیو یو نوی دانه تر لاسه مثلا دته راځي په دې د کی مطلب ګډوډي سودا دی نو خوښ واړی چې نو بيدای کې دلته نیو په نو تاسو واړی دا سب کې یاده مثلا بل نه ګور نو دې پیدا اوپن واړې یو بل دانه چې شکه پیدا کې د اوپن د لارې پیدا کولای شي اوس وی شات د اوپن څخه ورسته سیو دی سیو یعنی سرتول مثلا زرا زما یو رسامي کوم واړه مې د شکم سافت کوم نو کار شارټکټ چې شو کنټرول اس نو راځم سیو ته مته هم چې راځي چې شي کړه ته سافت کړه په ډیسټاپ باندې راځي سافت د یو شا از موقع هم چی کنم دیه دم مثلا یو لاتا سفت کنم از دورتا سیو از تاسو بری پر دیستاپ نید دیو کنم آلا چی سویدی سب سویدی کمی لیدی شا از ورستا از ما بیا هم پینت پروگرام تر از ما پینت سخه داغه از ورستا دا سیو ورستا سیو باست یعنی وانا پیو بل داغه پایل پیو بل نما یا بل زیبا چیش کنم سفت کنم پرینت چاپ آول گوری پرام سکینر کیمرا د کیمرا د کیمرې د سکینر لري یعنی واړه چې د کیمرې د لري سکینر د لري یو واکه شی شی راوړي سیندې به د ایمیل د لري استي سیټ از ا ډیسټراپ بیک گراوند تل تر اړه نه یو چی چې په شیو کړل یو رسامي او نقاشي چې په شیو کړل خو دې کړل مثلا دا چې یو نقاشي ته د په شیو چې کړل په شیو جوړ کړل دا نه یو بل شی پرم راځي دا ته هم وایي چې دا هم راځي وځ غواړی دا پر ډیسټاپ باندې چیش کې اکشر دین دترا سی ډیسټاپ وګورم دا ټول اوکی وای استا سره بلې چی سی پر کوم ځای باندې حساب سی دا ټول پر ډیسټاپ باندې وګورم نو مو لیدای ښه راځو فایل ته په فایل کې دا غوښته ورسته پراپرټیز دی پراپرټیز د دا په اړه ته چیش کې پراپرټی معلومات ترکې اوس نی ښه دا غوښته ورسته اباوت پینټ د پینټ خپل د پینټ پروګرام په اړه باندې تاسو معلومات ورکړي اگزیکټ یعنی وته اور چې پروګرام مو مکمل چی شي وته پوسی شرازو دا هغه سی بیرته ور نه چیش کړو چینج دا هغه سی رالو بیرته پینټ پروګرام ته په پینټ کې لازم معلومړی یو نقاشي لومړی کټ کاپی او پیسټ دی دا درې خبرې راځه ما لومړی کټ کټ یعنی انتقال ول غواړم چې دا ټوټه د دې ځای څخه انتقال کوم نو غواړم چې کوم ځای انتقال کوم دې ځای او چې په واسطه کې دا کټ په واسطه باندې کیږي اوس وی ښه تاسو ورته کافی یعنی کاپی کول غواړم چې دا سلیکشن دا ځای چې کوم کاپی کوم په دا ځای کې دلته چې کوم دلته کښېږه دغه ځای کې دلته د سټوډیو دلته هغه ځای وګورئ دلته وړي چې د دې ځای ته چې کولی شي کاپي کولی شي په ځای کې زړه یې ما ته سلیکشن انتخاب کوم وړي چې دلته یو ځای د پیسټ راځي د په ځای ما نه کې دلته انتخاب پوسټ وي کنټرول ځای کنټرول ځای ما ښه هغه زبر ته پیسټ پرام پیسټ پرام به یو بل درته راځي مثلا یو بل شیفت سب کړی یو بل شیرا خبر ته کولی شي چې دلاره راځي یا مثلا وګورم ما سب کړی وړم چې دا راوهم دلته پیسټ وګورم هغه راځي ومه لیدای نو تاسو کارت دا کاپی او دا پیسټ او پیسټ پرام دا موضوعات خلاص دا تاسو سره سلیکشن دی سلیکشن
سلیکټ یعنی انتخاب اول غواړم چې دا چیش کوم انتخاب کوم دا غزه دا عکس انتخاب کوم دا غواړم چې دې دې خبره وره کنټرول دی غواړم مثلا دا غزه چیش کې انتخاب کوم دا انتخاب اول داسې کوزي کنټرول دی ښه دا غزه ورته پری پرام سلیکشن غواړم یو بل ډول سلیکشن وکړم ګوره په خپل خوښه باندې دا کلیک مې داسې نیولې غواړم دا غزه چیش کوم دې نه کاټ کوم ومن دې کنټرول دی پری سلیکشن مې ورته انتخاب کړی کټ واړه مې دا از چیش کوم کارت دا اوسې دې زړه دا صحه کارت کنټرول دایټ ښه سلیکشن دا څخه ورسته راځو سلیکټ ال ګرد علامه دار کنټرول فقط کنټرول مو سره کنټرول دایټ پرته بیا کوم ښه دا زه ورسته انورت سلیکشن دی انورت سلیکشن دی انورت سلیکشن کار چیش دی اوس ګوره مثلا زه راځم دا غزه په دې کې ما چیش کې انتخاب دا اوس که زه دا زه وړم وګوره دا مساله ده زه ورته وایم چې یا هغه کومه ساحه چې ما انتخاب کړې وي هماغه ساحه دې په خپل ځای پاتې وي هغه شاوخوا ساحه دې ځینې ولاړه شي دغسې وروسته راځم انورټ سلیکشن ته ورته اوس وګوره هماغه ساحه ګوره چې ما انتخاب کړې هغه خپل پر ځای پاتې سور وینې چې په خپل ځای پاتې دی او دا نوره ساحه چې شکې ځي تاسو وینې چې هماغه ساحه چې ما انتخاب کړې هغه په خپل ځای پاتې پاتې ډیلیټ کوم ځای ساحه چې ما انتخاب کړې دغه ډیلیټ وګوره هماغه ساحه چې شي دې کنټرول ځای ښه ازم سلیکشن ته ورته دلته سلیکټ کوم وایم چې مطلب د دې زړه دا وایي چې چې ډیلیټ دا ډیلیټ کنټرول دا ټول ته پیدا کوم ښه ښه ترانسپرنت سلیکشن دا به هغه ساحه چې موږ انتخاب کړی وي هغه راته چې کوي ترانسفر کوي ولې ښه کنټرول زایټ دا څو خلاص دا څو ورته کرافت ګوري کرافت شارټ کټ کې کنټرول پلس شیفت پلس ایکس دا درې بټن کنټرول بټن شیفت بټن او ایکس بټن د دې کار چې شته کراف ازم مثلا ز یو اکس چې کومه راوړم د پیسټ راځم پیسټ پرام تر ازم پیسټ پرام کې یو دانا اکس چې کوم پیدا کوم مثلا ز ځان چې هم دا اکس راځه پنک اوس غواړم چې دا چې کوم کراف کوم یعنی کارت کوم نو کوم ځای کارت مثلا دا صاحب ته انتخاب کړ دا غوښته ورته کارت وای ګور انور سه ټوله پات نو واه سه چې ما انتخاب کړی وغه چی څو پات کنټرول ځای زه ورته وایم چې مثلا راځم کرپ کې سره توایم دا وایي په کرپ کې توایم چې دا سه په کتر ته چیش کړه ته پیدا انور ټول کارت کرپ وګوره ما سه هر چی څو دا سره پات ښه دا غوښته ورته ریسایز ریسایز اندازه هوریزونټل ورټیکل پاره چې د اندازې یو څه چې شکی ورته کښ نه کیږي ورته مثلا ورته چې راته 50 کړه اندازې ورته اوکی و ګور اندازې کښ نه کیږي د لالارې هم اندازې چې کولې ورته تا کړې شي ورته چې پاتې کې کښ نه کیږي د لالارې هم مثلا د ریسایز غوړم د اندازې یو څه ټاکم سوي چې مثلا نو په ان چې 20 نو ورته اوکی و ګور اندازې چې سره سره پاتې ښه ریسایز تر ازم ریسایز کې دلته بیا وګورې سکیو دګری دا به یو څه اندازه کوي زرته مثلا دغه کس څومره شل درجه چې شي کوج دا سي یعنی هوریزونټل دي شل درجه چې شي کوج ترته اوکی مو څه سامان کنټرول زایټ و دا وایره ته چې ورته کال دي شل درجه چې شي کوج ترته شل درجه انتخاب وو ما ترته اوکی وګوره دا وایره ورته کړ یا وړم می هوریزونټل شل درجه چې کوم غوړم اندازه مې سره ورته کوم یعنی اندازه دي هم دوا سوی او هوریزونټل دی شل درجه کوج اوس ورسته ورته اوکی و ګور اندازه یم غټه سول او هوریزونټل شل درجه چې سو کوج صحیح دا ورسته یو ریټر چې خښ دی مثلا زه بدل تر ازم ورته وایم چې دا هغه دی چې شوی مثلا صفر وی عکس می خاب کړ ښه دا ورسته یو ریټر چې خښ دی یعنی دا عکس چې شو کی وی چې خښ سمې چې خوښ ورکې به راځم د امریکا ښه راځم زور تم چې دا کس نیوې درجه راته چې ښکارا ته وګورم وړم نیوې درجه نو راځم نو وړم چې راځه ستاتر ته نیوې درجه وګورم نیو شته پاتر په ستاتیا درجه وګورم بیا ته چې ستاتیا درجه ور کلیپ ورټیکل او همدارنګه کلیپ هوریزونټل غوري بس مخ تاکس دی اوس مخ تاکس کوم خاطر اوس دی اوملي دی ښه دا
دا د روټر کار دا څه ورسته راځم دا نیو راخمه یو بل نوې دا راځم یو نوې پینټ پروګرام په ورځو چې دا مو سره یو شته دا ورته ټول تر علاوه ټول کې لمړی پنسل دی پنسل په واسطه چې کولی شي ته کولی شي چې اوس ولیکې لیکل کولی شي چې کولی شي لیکل لکه پنسل قلم چې تر سره اوس وی کنټرول زائد شا دا ورسته فیل دی فیل څه کار کوي مثلا زرا ولا شلون دته مې نه شي پرواخت یو ځل مې راوخت وام چې دا زړه داسې د سرو وینو راته ډک کړم چې یو څه پیل وته سره کوم رنګ ډکه په سرو باندې تر اوسه کلیک وکړم ګورم ما پوز وی کنټرول زایټ یا ورته کې کلا سرو زړه دا غوړه سره ټیکس خط ته کولې سي چې دا ته خط ولیکي مثلا دا خطم په شي چې کولې سي کولې سي مثلا دا ته ولیکي خطم ته کولې سي چې ولیکي دا ته ګوره نو سره د خط یو فعل خلاص نو ته ګوره ته اندازې چې کولې سي ورته ټاکلې سي مثلا دا ورته چې دا ټیکس دی دا دا پوز وی اندازه دې وسنه چې شي یو غټه مثلا نه یې دا نه چې سره یو دومره اوس وی بولډ دی وی اټالیک دی وی انډرلاین دی نل لاین دی خط سټریک ترو دی هم نه لري شات دا کولی شي په یاله دی مینه خاطر کالر رنگ یو تر ورک مثلا سره کوم رنگ زردم چې دی شارن کالر 2 دوه هم رنگ دی سره کوم وی ما نه کې هم تو چې کولی شي انتخاب ولسی یعنی دې د بیکګراوند رنگ کالر 2 هغه هم تو چې کولی شي انتخاب ولسی کلر 1 کلر 1 تر ازم او ترامي چې دار په څنګه کوم کا دار اوس دا ود ټیکس راځم دا هم چې کومه ډیلیټ کوم راځم کوم ترالو ښه په هم کې د ټیکس خو ورسته اریزر دی اریزر یعنی هغه پنسل پاک ګوره غواړی چې دا څنګه چې پاک دریزر په څه چې کولی شي دا اکاولې شي دا چې دا چې کولی شي دا اکاولې شي کار ټو مودل مثلا کزه کار ټو سپین رنګ دا به دا سره ټو سپین دی کولی دا چې ته کولی شي دا چې کی پاک دریزر یعنی خپل سیل پاک ښه دا غا زوړ ته کالر پیک کړی دا به یو رنګ دا رنګ خوښ سو وړې چې دا رنګ دلته کې شیر دی دا هغه ما رنګ باندې دل کالر پین دلته ورته انتخاب کوم دا کلیک او دا چې خوښ دی حالت انتخاب ښه دا غا زوړ ته مګنیفر دی رازو ټول خلاصو برش ته راغلو برش یعنی برسونه که موږ اوس په ساده پښتو اصطلاح باندې وایو چې برسونه رازو د برش راخو کولی شي چې د فیشو کې داسې برش کړی دا برش نه خو بلکې دا نه رما نه کولی شي راځي دا برش نه رما راځي دا برش نه کولی شي مختلف برشان دا چې په خپل کمپیوټر کې عملي کوي اوس وی لازم نه ټول شي کومه خرابوم دا هو د برش کار شان دا زورست شیفت شیفت ته کولی شئ ته بڼې شکلونه مثلا غواړی یو مستطیل په کار دی ته یو مستطیل چې شکل رسم کی چې شکل په کار دی مثلا غواړی یو مثلث په کار دی مثلا ته کولی شئ چې شکل رسم کی اوس وی دا زورست راځي مثلا یو دانه دایره دی په کار دی یو دایره یا بیضوي چرشی وی بیضوي دی په کار دی دایره دی په کار دی ته کولی شئ چې شکل رسم کی مختلف اشکال شکلونه ته یو ټوټه په کار دی ته کولی شئ چې یو وکتور هم چې شکل رسم کی پوس وی کنټرول زایټ ښه دا غواړم ورسته یا شیپ اوټ لاین دی او شیپ پیل دی دا دوی خبرې یو شیپ اوټ لاین دی مثلا زراره ما دلته می دغه شیپ یو شیپ چې شکه رسم کړه دا شیپ می رسم کړه اوس دی شیپ اوټ لاین دا به هر رنگ ورکوم سره کوم انتخاب یې ته کولی شئ چې مختلف رنگونه تاسو سره ما غوري مثلا زراره ما یو رقم یو نوې دا تاسو تاسو ښه سره دا مراد څه ته شیپ تر ازم بي دي کې ورته وایم چې یو شیپ راته چې ښکارا سکه ښه اوټلاین تر ازم اوټلاین ګوري تاسو څه ورته متوجه شئ ګوري څنګه مختلف رنگونه اخته مولې دې کمر کم رنگ دي پاتې چې ما دوزم چې اوټلاین راته دا مولې دې اما غواړم شیپ فیل دا بیا دا شیپ تر چې ښکوي د کوي مثلا زراله ما دلته دا شیپ می په یو رنگ سره چې ښکي تاک نه کوي دلته اوس دا فیل رنگونه بیا دلته کولی شي چې ښکي انتخاب ته کې وته کولای شي چې د شیپ خپل ځانی رنگ چې دی هغه چیش کې انتخاب مثلا زه ورته هم ګورم تصویر دی سره کوم رنگ ورکړي شیپ مو ولیدی نن رنگ دی د شیپ سره کوم ورته چې د نن رنگ اوس وی تاسو ورسته یا سایز اندازه ده د دغه اوټلاین اندازه ده دا اوټلاین زه کوم چې دمر اندازه ده باید ګوري سنگل دا ډول دا
ډول سره کوم اوټ لاین د شپته درته شي نور څه کالر دی کالر 1 او کالر 2 کوم رقم وګورئ چې تاسو خوښي امال ته چیش کړه انتخاب کوم مثلا زه راځم دا شپته کوم سره کوم رقم انتخاب کالر ته راځم او ځان چې سره ډول رنگ سره په دې ډول رنگ سره درته گریڈ لائن گریڈ لائن گوری در خانی خانی در چوکارت در گریڈ لائن غاری کیا کنی نگوشتی زورتن چیا گریڈ لائن نگوار سٹیٹس بار در لائن جی پتا غاری سٹیٹس بار او کیا نگواری زورتن سٹیٹس بار زورتن سٹیٹس بار مرک کل سکرین پتو سکرین در چیش کیوی شکر کلی دوم بایل مثلا ما دا چیش کلل دیر زوم کئی گوری مصر دوم نایل دا چی سو پار خوزل دا گوری مصر یو بل اسام میر کدا دا چی دا گوری مناغا با انتان چیش کیجی کسر ښکاره کیږي پوه شوئ دغه ته یې څه شي وایي ګورئ دوم نایل دغه ته دوم نایل پوه شوئ ښه نو انشاءالله په دې کې به هم بل شی نه وي پاته دا اوس موږ سره د پینټ پروګرام